ہدایت الله شپ یو پروگرام کې تاسو د اګه خيلو په اړه کوم خبره کړي دا خو بیا هم چا ته پوښت کړي دي کلهک په ډیټیل سره یو وضاحت وکړي دا کا خيلو چا کا خيل څوک دی او لاندې برانچونه او دا دا شرالم صاحب چې مخکې خبره کړي واغه دا ټول دو سرشي چې کمه ل لوډیرا باسی کنا غورینه راवासी اغه دا ټول خلق چې د بیت بابا لور سره تړي دا ټوله په ګټه شی بیا غلزې تکه استعمالوله غلزې دیوی قبيله نمندا اکا خیله مغه سپاغه شی اغه غلزې دی اکا خیل په سروبي افغانستان سروبشم پراته دي دا ټول نومېټ خلق و او خانبه و وندخلک و وندخلک لاره رات له پاکستان شیمسته افغانستان شیمسته په ټول هندستان شیمسته هر چرته کاخیله باندې خدا دی غیلزب شده په دو شې چې دی غټيب شې چې دی په کاخیلو شلاندې یلندر خیل دی سکندر خیل دی مامن خیل دی سلیم خیل دی حسن خیل دی یو بل بل هغه وکړه ټک شې ډېر خلک تور دی دا سلیمای دا سلیمای سلیمای سلیم خیل دی دا دموړه ټک دا وزیرستان شیاباد دی او هغه اوس په مسوده په وزیروبانه مکمل ورګړ دی هغه خلکو یی صدا دلته دا کا خیل پراته دی هغه زبکه ير شکی او په خپل کبیله شکل شپراتی خو نور هغه ټک پېچانه ورکنه دا او نه نه پېچانه اسلام خیل بنا اسلام خیل الله تعالی سمابات و سمابات و سباب دی ہدایت الله صاحب یو بل سوال راغلی او چې دا کسټی څوک دی دا بیا ورتزوین لږ بیا په دا مانه باندې هغه وکړي جي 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 دا کاسی په پښتو ولا کاسین دغه وز دغه کاستی ریاست ولا مانې ترازو دا تاریخدان جدل ته ای چې دا کاسای لغره وته ل د ما ولا ویلي چې کاسی پښتانه دی خسرکار نسته اسپین سره چې یاوول اسپین سره یاوول دا ابرانی زبېشه کاسی کاستیز ویلې سي اوله خوشیته یا اول واره چې چا نرزوې وسی بچای وسی هغه ته دوه یی چې دا ډیر خوشکسمت ده پښتونوسه دا, دا شسته بالکل نو اغه ته دا ټکیته په ابرانی شه او په رابې شه او په ترکی شه کاسی یی کاستیز یی کاستیز ا دا ټک په هندستان شه په هندی شه استعمالیږي بد مت رګویت شه کاشی کاشی काशी په هندستان پرغویت Sanskrit څخه دغه مطلب دا چې اوله خوشي اول بچای نو دټکه په دغ senses باندې استعمال شولای وس ولې استعمال شولای هغه به باندې خبر بوکو چې زړه زمانه شه د بابلون چې ورتای ببنول بابل ریاسته بابل ریاسته بابل چې ورتای د ریاسته بابل اول واري جوړ شولای نوچا اول باندې جوړس وای دو چکم حکمران جوړکړه ادي زبې د معنا مې چا ول وکړه اغه زبې په منابه مناسبت باندې ورتهول کا ستیز په انګلیشي کې کا ستیز یا دو په زبشه کا سیز دا کاسیان دا کا ستیز د اول خوشي اول ریاست په نامه باندې د تو ال سول دا چرت د قوم یا د قبيله نوم نو نو دا دو په دغه شی شهي چې دا د دې 1155 او 1595 په زمانہ بیفوري سال اسلام بابل د تل ته یو ریاست د موجوده چکم عراق اردن دغه علاقے سه یو ریاست او غری ریاست به تور بابل بابلون جوړسله واغ چ اول سربره جوړس ماغه قاسی کا ستیس جوړسله واغ چ جوړس ماغه په دغه بنیاد جوړسله چې لکنو یو شای جوړسله پیدا سوغه ته ډیر خود بر کوله د نوم په اخ په حساب باندې ورته استعمال کولای باز دغه تا په هغه کې قاسم ویل سویدی قاسم ویل سویدی قاسم ویل سویدی قاشیم ویل سویدی د بیا د انګریزان نوې جدید کاسیز کاستیز د ټک په هغه بابل ریاست حکمرانانو لپاره استعمال شولای په مغربی بغداد سے د ټکه وسم استعمالی او په دغه معنی استعمالی چې د کومه ماده ور شوله چې بغداد په دوه لاکو کې د ټکه وسم په دغه معنی استعمالی نڅه د قوم قب일리 په نامی استعمالی او بیا یې چې د کاسیانو تقریبا سپرس 150 د کاساتی سپرس 150 حکمران پاتو سو په پا بابلبنده او دا ست لوت لوت لو اخر دا ڈایناسټي دا سلطنت ختم کاتیزه ختم سولې ده غیدو مختصر تاریخ چې د کساتې سشه دی او د خلک چې د پښتانه په ورګړې د دو یو تاریخ او بل تاریخ سره ګډ ورک کی कاوی. غلط کی یا په ماننه پېږي بیا لته یو ټکی وی نی لکه تازه چې یو پښتنه کړه وه چې اورمز <تصف> اورمز په گوادر چې یو او د اورمردی کانه دی او هغه ما په خلک چې هغه پروګرام شمه ویلی چې جنرال هرز جنرال هرمز یو دی هغه جرنیل و سکندر اعظم هغه چې هندستان ته واپس لا په د غلیار باندې تلای غوادر په لیار تلای هغه جرنیل لال تمرسولای چې مرسولای په هغه باندې دا اورماړه جوړس ول د اورمز جنرال پنامه جوړس ول نه چې اورمړه آباد کړي او نن واستاله یو اورمز یو ورمړ아요 کله ویني او بیا ته یې چې دا مز ورمړیو اغه نوم د وخصره بدلی دوره بدلی دوره خلکه غلطه په مانابه نیو کی کم نه پوي علمي لویه دغه د پښتونونو د تاریخ سره چې څه سوي دي کنه خو بکزدن سوي کنه خو اکثر دا سیم سوي دي چې یورپ نه یو سړی راتلای اغه پليارې راتلای مختلف نمونه یې روي دو اغه چې مز وطن تر هغه لږ دلته نوم وار وېدلای لکه خیلجی غیلجی غیلزی اوغه خلوج خلاج خلاجه په عراق شه دټنو ماروېدلای وو ا چې دل, دل ترغله تاریخي لیکل په غلط فهمي ولیکله چې دا اغه خلق دي چې الته دي الته دي داغه آل... نسل دا یا دا بیل خلق وو دا بیل خلق وو خو مشد ټولي ویخیتیشه سروسي جو مجد اوازونه اداګي سر نيزده ده خو دا مطلب نه ده چې زه را واخلم په غي وروانو لږی را واخلم په دغه وروانو دغه موضوع ټول تاریخ سره دغه غلط فہمی په نتیجه شو دغه غلط ټکی راېستلې دي ہدایت الله صاحب یو بل ملګری پښتنه کړي د چ ملاخیل سوګ دي شرالم صاحب دا بیا هغه د خچلو او تهو به کومي څور هغه د خردیش داسې دي چې ملاخیل خو ګلجیمستا دا لاندې پښې دي ملاخیل ملاخیل یوبزو شی. شیمستا ملاخیل مزه ديري میاخیلو شيستا ملاخیل به مروتو شي خو دو خاص روند سوال کډای د شدت خو کډای چره میاخیل او مروتی خدا لوهانی دی لوهانی شی میاخیل دی میاخیل او شی سټخیل دی په سټخیل او شی ملاخیل دی په د کچره دغه سیمه د نوښه ری 400 دی سوات ولا ملاخیل خدا یوسف زیدي یوسف زوشیا کوزیدیا کوزوش برامخیل دی برامخیل او برام شی ملاخیل دی اد په بجور شمس ته په د سوات دو علاقو شتا وست د یو رور خپل فیصله وکي چې دا مطلب سوال پکار داسې دي چې هغه کې دا پټوي چې د کم سیمه دي کم سیمه الهکه بالکل ټیک دی سر یو بل ملګری د کوئټه نه فون کړه او هغه پښتنه کړه چې چنگیزي او هغه دا څوک دی چې دا شرالم سب تیمور لنګ به ورته ویل تیمور منغول به ورته ویل تیمور غور کن به ورته ویل چانه چې د مغولو سلسله شوري سوې ده مغول سلطنت چې چا بنیادی دا دیار دیار دا. دا بو, شی ده 1218 1915 پورې د تیموري دور وو تیمور لنګ دور وو او بیاخېري نسل چې بابر او بیا تر اخېري احمد شاه رنگی ل pore تیمور چې دا د بخپل زانا پا هغه ور حساب ولای چې زه د چنګیز خان په نسل شي یو خو تاریخ کتابونو مدا سه لیکي چې د مور لترفه ترکایو اپلار لترفه چنګیز و منګول مطلب منګول و صحیح دي او له د یو خوایشم د کدانن څخه خلک چې صبح ورته یایي دا د چنگیز حلوا کو خانه او د نسل دوبه چکم الهګه فتا کړل التبه الهکتا چکم الهګه مقرره کړا یو سړی به ورته مقرر کړل اغه تب دوبه خانیت ول خانګیت ول خانیت خانګیت لکه صبح په دې مخصب جلا خبرم درته کوم چې د خلکای چې خان له ترکی راغله د مکمل تعریف درته کوم خو ځکه چې مزه 10 سال به نه وو نو ادایو دا خوایشه و چې زه واه نو واخلو دا سنټرلی ش افغانستان لږ ایران دا بیا د خانیت چنگیز خان اغا دوباره حکومت برقرر کړ او پڅ اغه شه واخان واهن ته خونه لړای خو بدخشه دا هندستان دلی پور د علاقو تیمور لنګونی ولا به د نسلونی ولا نو اغا اېدو نسل ته چنگېزی ولس ولا الحاکو خان چنگیز نه واغله تر دیغه پوری چنگیزي ویلس یموز اعتدال ته په تاریخ کتابو ششعی مغول او مغول شات رستو بيڅوک نشي خدا ټول مغول نسل خو دا غنه راغله دا تیمور نو تیمور خو میدروشه ولا چ منغولو منغول پدا ازبکستان شه د موجوده ازبکستان شه دا مغول باندې ټولا تاريخي داوا ازبک خلق لري چې د مژه ازبک و ادا ازبک دو منغول نسل شي ادا بابر پدو او پدوه خلقونه باندې ا خلق ډیر فخرم کوي پدا موږ هندستان باندې حکومتونه کوله پدې لکه ازبک چی دي ازبک اده خپل هیرو بولی صحیح جی نو د نسل تا چنگیزيو ول اسوله چنگېزي په کوټه شي آبادی چنگېزي پاکستان شي پنجاب شي آبادی چنگېزي په بلوچستان شي آبادی چنگېزي لژدیردا بټابا دو حسین وسل جې په یاله لشکور لژل جماعت چې کمال ته پرا پراته دی پښتو یې دلته انکو او پنجابي یې په هندستان ولا په اردو یې بل زبه بي اي خدا ټکه لا غو مناسبت ورتا ملا وسويده وز دوم دا چې دا چنگېزي شي بياني مخ خلق ځان سره اغا ولي لیکي اول خدا چې دا آغا ترکی شه آغو ویل سي مصر رورتا ستر ورورتا او بیا دټک بدل سولې ترکمن شه ترکی زبه شه په منغول شه آقا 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 او دا کوي خلک نن ترتا اگای اسو ژتر ورته دو اقا ورته موز دا بتنی یا د مراد خلک اگا ورتای اگا اقا اگا دا دستر برور د تر په نامه استعمالی دلای بالکل صحیح دا اگا ډیر موذ پوره په ترکی چکمد خپل سلطنت جوړول ترکی از لا جدید نه جوړ نو دو بخپل دی عدالت سروراتا یا فوجي سروراتا جرنل ته اگا ویلای دغه علاقې خلقوبورت اغا ویلای نو دو یو خدوم دات چې چنگیز خان څو شذې چګړي وکنه یا غدريت سلوي شذې وي د چنگیز خان چنگیز خان په هغه شذې اغه شذې دروښوم چې کوم ځان سره اغا, آغا لګولای نو خبردار چې کو چې چنگیز خو چنگیز و جی. خو چې د دې اغاګانو لږ شو کم نسل رہوت اې اګيتا چنګېزي اغا دواړه ګډي استعمال فرزند تنویر چنګېز اغا اغا تنویر چنګېزي د ټکیدا سیملا سوي چنګېز د رئیس علوي شزه بي پاغي شدا به د اغاخ شزه به کملا गवله او اغاي په زکه لګولاي چې چنگيز به کمو इलाقه فتا کړه غي इलाقه مسر نواب سردار لور سره بده بیا واد کوله اچه ا واد به کوله اغه شزه سره به ټکی استعماله دوله اغه د مشرق کور نه اب دي د غن راوړو نو د یو شزه وا ترمي شغا اسلام اغا چوپان اغا ولس ملک اغا تولن اغا توغي اغا سلطان اغا او یوه خالی اغا بیبیانو دغه ډېر شزه وي او دغه شزه مختلفو نسلونو چې جوړ سو چې کومه د ورتاغاوه اړیکونه چې کوم نسل جوړ سو چنګیزیم سولای سولا اغا سولای واغ تاريخي تور د مغول مغول او پاسه به چنګیز او چنګي سرشی به چې چنګیز wala istidada bayan ka changi swagat hai mongolia khalq ko ummeed hai ke inshallah der detail da gham work ro ghal malgari ba taslih ho shi pa de baale hidayatullah sahab zomujio colonel sahab sawal kade o da khishki ba bara ke o gilaam kade wa che khishki der ghat tadad ki prati di khota su da der zikr na ukro yani tafsil sarom zikr na ukro nulak ji aghab ba bara ke wazahat wakai ba tafsil sar اوول خدا چې لکثرنګ ماغه قبيله سر جوړش شي خبر کړي وکنه چې وک قبيله زړه इलाغي نورې روزي بیا وخ سره سره بیا سر نام نه استعمالي الاندې ناموباندې خپل بیا مشهوري سي کني خيش کنا مند مخ یا مکه ترکلاني او بیا ترکلاني شي غوريیا دولت خيل ما مند کا کیزي خوګېني یوسف زی او مندرنه دا ټول سرخیش کده خیشکه خو دې خیش دو سر ده خو وس خیشکی د لاندې قبېلې په شې د مشورې سره هغه خلک خپل نمونه کوي او خیشکه ځان سره یوسف زی په خپل ډېر مشور ده مندر مشور سول محمد مشور سول ککې زی مشور سول د ټول خلک خپل یې سر خیش کده او چې خیشکه ورته بیان ک چې خیشکه چې موږ اخ کو دا یې چې سړبنده سر باندې بیا خرز بند دا خرز بند سی بیا کند زمند او قسای او په زمان سی بیا خیش کيده او خیش کې بیا مند مخ یا مخ او ترکلانی دي د خیش کې لاندې بشې دي او کپا هغه والا مزه خبر وو کو لا باجا وړ دیر بنیر سوات مالاکند او د ټوله چارسدا په اګي سابنه به دا ټول خېش کېدل سره خېش کېدا سره خېش کېدل خو نن سبا چې کم خلک ځان تخېش کیه یا غت سله په نوښيري شي پرتدې 4 صدې شي پرتدې اې دو خېش کومشور خلکم تیر سی دي ډېر تعلیم یافته خلک دي دغه سیمه دوا ریټایر جنرلاند دي دا ډوړه خېش کیو جنرل عمران الله خان او عبد صنعا معنا اسنوم ير سول بل جنرال جنل اکبر خان اکبر خان اغم دا خېش کیو د مغول په زمانه باندې محمد خان خیشکی او شاه نظر خیشکی د مغول په زمانه مشهور جرنلان د پښتو بازه اغه مطابق اول ادیب لیکوال دانن سبا جدید دور ارزانی شاعر چې کومه ارزانی صاحب مشهور لیکوال د غام خیشک نو خیشکی خو مزه تکړه خلکتي بلدا چې د اغه نه دی کچاره د ارویدلی د مظفرګړ والا رحیم یار خان والا دا چې څومره خېش کیدی دا ټول دا غا خېش کیدی او بیا کې خاړې دا موجوده غبد تهګه নবাব مظفر خان گورنر و دم خېش کې پنجاب د پنجاب گورنر دا کسوري صاحب نده جی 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 کسور والا رشید کسوري صاحب. صاحب دا خېش کې دا دا ټول خېش کیدی او د مژا کتا خورشید کسوري صاحب هم مژا وزیر خرجه پته شوی وزیر خرجه پته شوی دا دم خیش کده جنرال عمران الله خان هغه هم خیش کده নবাব جمال الدین خیش کو چکه دا ممدوت کور نه نه دا ممدوتا دا ممدوت چکه علاقہ دا دا خیش کی دي دا زړه پښتانه دی تل تل دي مداخله کو زنده خیش کی پښتانه یادوی کی دي زنده پنجابیان وک چکه سر غټه کور نه دي کنه اغه ته پته د چې موزه خیش کیو پښتان او هغه ته پته ده ولاندې اوس د علاقې په مناسبت دوی جبه غ بدل کړی دي اودې دوله دغه سلی کې ځایه هندستان اغه نو زاکر حسین اغه مخیش کوي او استاد زاکر حسین نه نه استاد زاکر حسین د اغه صدر صدر اچھا صدر و اغه مخیش کوي নবাব حسین خان مخیش کوي فاونډر اف کسور کسور چې چا جوړ کړه د کسور اغه جوړسوی د عام دغه خیش کی خلکو بلغه نه د احمد رضا کسوري احمد رضا خان مشور و موجوده زمدايه د زوي صد د وکالت کی جی جی جی, جی, جی. د ټول خيش کی خلق دي بالکل سو ان شاء الله ډیر وخت ومت بیان بالکل جی بالکل خيش کی باره کې سر يو بل سوال عموما خلق کوي الکه تاسو د دې وضاحت کړو په دراني او په خلجي کې څه فرق دی او بل يو بلا خبره ده چې د سليمان خيل سلیمان خپل برکه عمومي تور بندي دا د دا غدچه داخلي جي دي د نور برکه دومره پته نه لغي سلیمان خپل دا وای چې په اسمان کې د ختای ختایدا په مزه کې باندې د غلجو غلجي ده چې ګنه دا په تعداد کې ډیر زیات دي دا خما غلجو پروګرام چې کړه غسه امام د غسه وېدیږي په ستنو وطن څخه هم تالدا سي پاسه دی خدای خدای د غلجو غلجي غلجیدہ دا غلجی باره شي خمار ډیر خبرې کړې دي غلجی مزي سليمان خیل دا غلجی سر دي کنه بلاند نور خلق ټول جنره وتل دي ها خبر خو صحیح ده موږ وزیرستان شي سليمان خیل دی که د خلک دي کنه نو سر دا یو خبره دا غلجی چې تاسو لکه ول چې غلجی قوم نه ده کو درته کو دی په حوالے سره لګاغه سر شه باندې اوس خمو بيخي ډیر وګړه کده مش پروګرام څو ګوري پکار ده چې اوس په پیجی سره په خلاصو وي څه تور ترينه سپين ترينه بور ترينه او بور بياپ ابدال باندې بدل سولې ابدال جې زيرک کا پنچپايره وته الله پنچپايشه اغب شيره وته زيرک شه دا پپل زي اچګزي بارګزي سدوزي عليزي نورزي پپل زي تر کېره له پوره دا ټول خلک اغب بور ترين باندې ورګړي شي خو په اوله 24 سي ا متشا اول نام احمد خان او بیا احمد عبدلی صلی بیا احمد خان عبدلی صلی بیا احمد شاه صلی بیا احمد شاه درانی صلی دا ټکه دغه سي